نن په ضلع تورغر کې د آل پارټیز کانفرنس شو چې په هغه کې په ګڼ شمېر باندې پارټیانو شرکت وکړ. پاکستان مسلم لیگ نون، ایم پی، پی ٹی آئی، جماعت اسلامی، جمعیت العلماء اسلام او نورې هم داسې غټې غټې پارټیانې چې په هغه کې د تورغر خلکو خپل مسائل پورته کړه او دا یې په کلکه وینا وکړه که زموږ مطالبات او زموږ دغه کارونه حکومت ونه کړه نو موږ به ډېر غټ احتجاج کوو، منگ با شہر ریشم هم بندو کپا آگے هم ونشوان بیا با منگ دا سی ام هاوس نا باہر هم احتجاج کو پتا گئی بندی ٹول متفق شو. نور تفصیل با دی ریپورٹ کی گورائی اگوی یوکیو کی نی روکی گو نن مانا ڈگری کالج لار سبا و ما زمان روڈو نا دی نوکریان حزمان پخا نا دی زمان بچی تا نوکریان ملاوی گی نا گا نا نو دا یو خخ سٹیپ اچھا چھوے دے اور دیکھ انشاءاللہ من قوم سا شامل ہوں زما قوم سا چکم زیادتیاں نہیں کی کم ظلم شوے دے زڑا کے آئندہ بننے کی گی جسنگا چھ زما دا توری پارٹیاں نہیں یوزیشی ہوئی دی میری چاہ جورت ہم نہیں شکے دے چھ تورغر سا زیادتی ہوگی اوکے من کے تفرقائی اور من دے یو بل اخپے راکا گو اور من اگا بے اتفاقی من کی نو انشاءاللہ سنگا چھ دا معاملہ شروع ہی در درکشن دے بے جاری ساری بھائی زیو خبر ازو کم زدیر غریب آجت سڑم پا تورغر کے خو لائک شاہ خپل بسر مانے پڑ دے انشاءاللہ تعالی لائک شاہ خپل وینم تے وہ لشی خپل دے عوام حق لپارا اور دبل وینم تے وہ لشی انشاءاللہ تعالی پوش بھی اور دا سوچ پہ انشاءاللہ مونگ خپل ٹول لرو چے بھئیز مونگ خپل سیاست پہ نگو خپل دے قوم پہ مسائل ہو کے با سیاست نگو خوا نن لار چھ پاگے علاقوں کی پرائمری سکول ام نشتے خوا مونگ پہ کالیج مانی ورگلیو دا کالیج جنگ بلکل دا حق تے زمان چے زمان بچی وہ سم زیمان سے رہتا ہے بڑا بات تا اگو امتحانو نو ورگئی وہ سم نشتے بیام پا وسائلو باوجود دا کم اگو بیام زیالت امتحانو نو ورگئی لیکن دا کالیج چی کم بنجادی تاسو چی انشاءاللہ کلم احتجاج کول تورغر ایکشن کمیٹی چی سمر ملگری دی پا زڑا کی تاسو دا منگ احتجاجو نا لی دلی لڑائی تاسو لی دلی چی سنگ منگ احتجاجو نا کردی انشاءاللہ آغا قوم اور آغا خلق آغا زوانان دا تورغر ایکشن کمیٹی پا ستمان انشاءاللہ زمان کمیٹی آلریڈی تیارا دا تاسو چی کل کمیٹی جوڑوائی دا تورغر ایکشن کمیٹی زوانان ملگری مشران انشاءاللہ مشرانو تاسو تاو میں مدہ تاسو چکم دمان مشران ناسی ہے انشاءاللہ تاسو سر باغا شانا باشانا اولادی اخفل وین بطی ہوئی انشاءاللہ دا تورو اللہ دا ایشو چی جوڑا شیر دا کالج نا جوڑا شیر دا کالج بابت کی بزرلک وضاحتو کما چی دا کالج بابت دا تورو اللہ زیاد سٹین ماغ استے رہے دا ایم پی اے سیب سارا نو آغا ما تا پا دی دا کی چی دے وضاحتی دا غر اکلیم دے دا لیٹر بشکل کی ما سر پروت تے جیب کی کتاسو دا غی نزد آستا آغا خولیم شما چی آیا دا دی کالج کل منظور شے دے بیا دا دی لزمک چی دا تیمولا خان ناس تے دے باغی بانی پی گی چی آغی لب ازمک بانی سیکشن پور کمزے کی لگی دل لے ازمک اولا کمزے کی منظور شی دے ورکل لچا دے ٹیکا چا آغست دا ٹندری کل شے دے اخبار لچا ورکل لے دا خو صرف یو خبر آوا رالا وزیر اعلی سے کالجونه ورکل 15 کالجونه ورکل سواد دے پکې یو ورکو دو ورکل درې ورکل هغه د سواد وزیر اعلی دے او وزیر اعظم چې دے هغه د سواد دے ځکه کته سود مراد سعید په صورت کې وګورئ نو هغه یو قسم له وزیر اعظم دے هغه کو سواد له دو ورکل درې ورکل هغه خپل دغه ما ورته ویل خانه کالج لاړ د دې بابت کې سونه هغه ته د مخې نه دا ویل چې زما د وزیر اعلی سره خبره شیدا مسله د کورونا وا په دې وخت کې نه اجلاس و نه هغه خو غزان لا ډرکل لجو کالجونه منظور کړلی خو ماته د پول په صورت کې دا ویل چې را تاسو نه مخه پکوما دا 2020 روان دی په 2020 کې دنیا ډیره ترقی کړې ده او پاکستان بیا هم بقایا ازلا چې دی غډیر په ترقی روان دی لیکن افسوس خبره ده چې 2011 کې زمنګ ضلع جوړا شوی دا او موږ دومره پسماندای وو چې دلته ک یو میلما راشی نو هغه د هغه اول او اخیری پیری ولی چې هغه د روډ حالات ویني د اسپیتال حالات ویني زمنګ د پسماندګۍ ته وګوري نو دې کې اصل کمزوري چې دا زمنګ خپل ده لکه زمنګ پاول کې سلور عرب روپۍ د ضلع له مقرر شي وي نو ټول نه اول پاغه کې موږ له روډ پکارو اسپیتال پکارو سکولونه پکارو د مانسیری پولیس لین تاسو غره چې پسو کانال کې جوړلې د بډاګرام پولیس لین وګوره پسو کانال کې جوړلې زمون د تورغر پولیس لین دومره غټي جوړ کړلې لکه دا چې چاونی نو ټولې روپۍ زمون په بلډینګونو کې خرچ شو باغ کمیشن لاړیو هر چا چې په خپل حساب خړل لاغو خړه زمونږ ایم پی اے بار دی زمونږ د تورغر نه دی په پارټي فیصله راغنه موږ ومنله زمونږ د علاقې خلکو ومنله
مابل زما رور لا دلتا مرتضى سے بتوی کہ فخ ایک سکری دا کیپٹن دوسو بھائی نول نو رو کہ جس طرح خلق پہ پیسو ووٹ ور کے اگر لے خان نزیات مال دار ہے او ذہنی پہ ضرورم دے قومی نے غلو لے دوسو بھائی نے بیل رہی مل دمر اسرا لے رم دے سول دا خبر کہ جلد پہ پیسو ووٹ تے دار پہ پیسو رے ہو زما خلق پسی شپاسی لازمی خبر دا چھ بار دے خراب مل پہ غور راکے نو زمون لیڈران دی ما فیصلہ نہ کی گنے جمع خلق پہ غور راکے بچارہ پٹی خون نے کنے چھ سڑک خراب دے سکول نشتی کالج نشتی دخم ٹول جاڑو نہ چگی باسو چی نشتی کنا دخو منگ توم پترا معشوم توم پترا بوڑا توم پترا زوان توم پترا زنانا توم پترا خود دننا پوری دا یو کس سوچ ونو کچی دا مسائل لی ردی حل سرے منگ علاج نکو مریض را تپروت تے زو پسر باندی لاس وو پٹی پیگ دوخ علاج نکو چی دے ڈاکٹر لے بیل واری چی رد منگ علاج کو زمارا پارا طور غر اہم دے قسم پا خودے دے گزر چا خانگی مانم یا دے چا پارٹی مانم زمانم صرف تخپل طور غر خلق منم لائک شاہ سے وزی یوازی ما زنیم یوازی تاس ولی یوازی ہے وہ زما جیب خالی دے زما سر یو دے ولی یو دے دا گیر چا پیرے چنا سیدھا ٹول ستارے دا زما قوم دے دا زما فخر دے منگ یوازی نہیں ہوں دا دمرا خلق چی گیر چا پیرے ناس دے کنا دا زمان دا پار راگلی ستارا پار راگلی زما را پار راگلی منگ یوازی نہیں ہوں خو منگ خود قوم مسئلہ منی مخاموش والی پاتی کی گو یو مسئلہ زمان طول اتفاق تا اگر دارا پا دی اجرگا کی ما سر بلا سو چیتا وائی خود ای دیکی چی کم پارٹے سرے خوش دا قوم ایشو رالا دا چی من کم ناسیو دا متفقہ پاسو که خیری زمان دا دی خبر سرکار دے تا زمان دا زمکا 84,000 اکر زمکا تا زمان آواغ استلا 84,000 اکر زمکا او زمان چی کم پلیز مکا وا تا سنو دے پر حسن زو اگر تا زمان آواغ استلا او زمان غریب قوم دی بوتو بکتر پر آریپور کی رکین او در پر در دیکلو او دا اگر پر زمکا دی بیجنی جوڑا کلا او اگر دی بیجنی ورنکلا پنجاب لدی ورکلا او دا اگر پر زمکی شے یعنی یار سرے پر کور کی شے موجودی اگر تا زمان آواغ بار کی دا او زدی غلیم چونکی من پاکستانی نیم تا زمانا زمان دی قوم نا افیم کاش من کو زمان پر نظام چلی دو تاوی چی داک بن کئی جو دمرا مرا آت را کوم ما بن کلو تازو دق شنیر تاو کل ای تو ٹی پی رالا ما مقابل اوکل زما دی جوان زما دی پختون قوم او ای که زمان نو جوان چی شیدان شیدی ولی دی بدلا کی شیدان شیدی آت نو جوان زما شید شویده دما کو سر اخوی اوچت شیدی من دی شیدان شیدی تا ما تسرا کلو از زما دا مخیر تا افسوس نده چه ازار چه عرب انگین سکیم پا کاغذاتو کی موجود دے واللہ کسی دی کسی موجود سو کشنا مجرم کوم تاسو یقینو کئی کنا پا پورا صوبہ کی دا قصب گرزی اللہ دی حکومت تا کم حکومت چی رازی اگر تا دا قصب گرزی اللہ کاری وی دا پا کی پری دمانا دا پا کی چی دے کنا تا زمان 300 سال تاریخ ختم کو تا لارش تا چی ملکن تاریخ جم ختم کرو سدی کلی تا چی دا وزیرستان تاریخ ختم کرو سدی کلی او زدی ایزی لگیاما او زدی درخواست پا دی خبر ورکوم چی دا خلق تی دل تکی دا کارنک زماری پا خدای قسمی کنا کچری زمان اتفاق وی زمان یو خبر وی چرت نشو کیده زمان گولو نشو کیده او اگر سوڑا دی خدای تباہ و برباد کی چی اگر پا دی خبر ورکوم سیاست کی چی دا قوم مسئل راشی او زورت ایما چی دا پریدا قوم ترقی دی نکی خوش زمان سکی گی اگر خوم جون دا اگر نده بکار نو اگر زمان نلار لانت تیو واسی ولی خدا دا بدگمانی دی سره به غلط کی دیم نشو بدگمانی نرش ها وس کارجون لړ 15 جوړ شو زور به سپری دو تاسو ماته وای پسواد کی سلور زی سلور په کی د مخ کی دی سلور و تنور زی نو یې خدای دې سم کنو دا سلور په ځای کدا یو چلو زبم چې نه دی منظور شه سلټر شه دی یعنی دو دماغو کی خدا خبره شته کنه مقصد می داده دماغو کی خدا خبره وکنه نو تا زمانه واه اصل تکی دی که هو زمانه بچی بس کوي زما ټول مر بار ګرځما اوس خبره داسې زما خو ګورونو څوک چې سوی ک په دې کمیټه کې په دې مقاصد وغستو لپاره سړی پاسي او څوک مخالفت کوي کاغذ جمعیت علماء اسلام سره دا قرض ذکر الله دے کدی او کاغذ پی ٹی آئی صدر دے کاغذ ایم پی صدر دے کاغذ پیپل صدر دے کاغذ جماعت اسلامی صدر دے هغه زموږ د ډیټور قوم مجرم دی نو دویمه خبره چې کوم ځای کې د تور غر د حقوق او خبره راشي نو موږ او تاسو ټول پاغي کې پالټي شاته وغورځو کاغه پیپل پالټي دا مسلم لیگ نون دے جمعیت علماء اسلام دے جماعت اسلامی دا کومه سیاسی پالټي دا نه د تور غر په حقوق باندې موږ یو موټه شو او د تور غر د حقوقو د پاره موږ आवाज اوچت کو کنن موږ او تاسو आवाज اوچت نکو نو زمونږ راتلون کې نسل چې کم دی هغه به موږ او تاسو تخیری کوي
داغو پلاس کے حالات منگو تاسو قتل پورا پاکستان کے چکم دے پا نشانہ مانی حالات چرال لنو تور غر اور شانگلاوا داغی بنیاد سو داغی بنیاد داو چی زما استا معشومانو سرا تعلیم نشتے زما اوستاسو چکم دے سیاسی تربیت نشتے نو دا سیاسی تربیت نکولو پا وجہ دا تعلیم نکولو پا وجہ زمانگا اوستاسو معشومانو چکم دے اگو نور الاری اختیار کرے او صحیح چکم لاروا مدرسہ او کالج دا دوار یو دی دا کالج نا علامہ اقبال پاسی دل لے قادی اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ پاسی دل لے دا مدرسی نا علامہ شبیر احمد عثمانی پاسی دل لے علامہ ظفر احمد عثمانی پاسی دل لے او دا مدرسی نا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ پاسی دل لے غلام غوث ہزاروی رحمت اللہ علیہ پاسی دل لے مدرسہ کالج او اسکول دا دین دا سی خلق پاسی دل لے چاہو منگا اتاسول پاکستان را کر لے او وجودی را کر لے کیمرہ ٹیم اسماعیل افغان سوات نیوز ڈاٹ کام ضلع طور غر جدبہ